ان تحصیل رستم کې د ضلع انتظامیه له اړخه کورونا وبا مخنیوي لپاره جاري شوي احکامات د خپلو لاندې کړی شوي. هفتارې نه یوه ګینټه وړاندې رستم مین بازار کې په زرګونو تعداد کې د عوامو جمع کېدل د انتظامیه په کارکردګۍ باندې یو سوالي نشان دی. د ملک نورو برخو په شان کورونا وایرس نه بچاو لپاره صوبای حکومت او مردان ضلع انتظامیه ولس بغیر ضرورته د خپلو کورونو نه راوتل او سماجی فاصلې خیال ساتل احکامات جاری کړي، خو د بدقسمتۍ نه د تحصیل رستم ولس دغه احکامات په یوه ګینټه کې د خپلو لاندې کړي او تیر ورځ د افطارې نه لږه شیبه وړاندې رستم مین بازار بنیری اډا او مین چوک کې په مختلف دوکانونو راجمع شوي وو. دې دوران د پولیسو نفری او موبایل وین هم مټرګشت کولو ولې ګڼې ختمولو کې ناکامه شوي وو.